ټولو کې اول خو دا کومه پیښه چې شوې ده ډېره افسوسناکه پیښه. یو ځل بیا د پښتنو په خاوره د پښتنو وینه توی شوه او هدایت الله خان شهید خو چونکې زما د سکول د وختو پیژنګلوم و ملګری مې و، یو ډېر خاکساره انسان و، عجز طبیعته انسان و. هغه په خپله او د هغه خاندان د دې علاقې ډېر لوی خدمت کړی دی او زما په خیال دا ډېر لوی نقصان او ډېر لوی تاوان وشو. څو پورې چې ستاسو د کومه پوښتنه ما نه وکړه، پاکستان کې زما په خیال د 9/11 نه پس مختلف اپریشنز شوي دي او که تش د اپریشنز په نتیجه کې امن راتلی نو پکار دی چې په دې 30-40 کاله کې بیا دلته مکمل امن راغلی وي، خو تش د اپریشنز په نتیجه کې امن نشي راتلی. که حکومت یا ریاست دا ضروری غني چې یو اپریشن ضرورت شته دی نو ټولو کې اول خو هغه قسمه اپریشن چې په کم کې خلک مجبور شي چې نقل مکانیو کې علاقې خالی شي، خلک د روزګار او د کورونو نه محروم شي. زما په خیال په ټول پښتونخوا ولس کې هیڅ کم دغه قسمه کاروایی ته تیار نه دي. که حکومت یا ریاست کاروایی کول غواړي نو ټارګټډ انټيليجنس بیسډ اپریشنز هر وخت کېدي شي او هغه اوس هم لګیا دي کیږي. خو بنیادی مسله زما په خیال دا ده چې بجای د دې چې موږ تش اپریشن باندې توجه ورکو، پکار دی چې اول موږ کم از کم پارلیمنت په اعتماد کې والو، سیاسي ګوندونه په اعتماد کې والو. د ټولو لوی خبره ده چې ولس په اعتماد کې والو. سو پورې چې ولس موږ په اعتماد کې نه غوښتو، سو پورې موږ خپل گاونډي ملکونو سره د خبرو اترو په ذریعہ معاملات نه حل کړي نو تش اپریشن د مسلې حل نه دی. APC حکومت لګیا دی مشاورت کوي، لا تاریخ اعلان نه دی کړی. فلحال خو هغې خپله اراده ښکاره کړې ده او چې هر کله هغې باضابطه دعوت راکړه نو ظاهره خبره چې عوامي نیشنل پارټي خو یو سیاسي جماعت یو مونږ او مونږ مشاورت کې یقین لرو او زما دا امید دی چې انشاءالله پارټي به په هغې کې شرکت کوي. واحد لار د دې دا ده چې مونږ به خپل کور ټیکو چې څو پورې مونږ خپل کور نری ټیک کړی او مونږ د خپل کردار او د خپلو فیصلو او د خپلو غلطو جایزه نه راغشتې مسله نه حل کیږي. پاکستان ریاست او مختلف حکومتونو او واکدارانو غلطۍ کړي دي، خپلې غلطۍ به تسلیمو، د خپلو غلطو به ازاله ادا کوو او که خپلې غلطۍ نه تسلیمو او د غلطو د پاسه غلطۍ کوو نو همدغه شانتې به د بېګناه پښتنو د مسلمانانو وینې توی کړي. د چین د اړه باندې چې کومې خبرې کېږي چې یو ځل بیا د هغوی دپاره یو نوی جنګ شروع کېږي، چونکې په افغانستان کې هم اوس امن دی. د پاکستان امن د هغه څه تړلی شوی چې هلته بد امني ده نو دلته بد امني ده. اوس هلته امن دی، یو ځل بیا دغه خبرې کېږي چې د چین دپاره یو نوی جنګ شروع کېږي نو دغه به هم دا خشاک همدغه پښتنۍ همدغه پټۍ به 40 کاله مخکې مونږ یو جنگ د امریکې په خواهش د روس خلاف کړو، بیا تقریبا 30 کاله مخکې مونږ یو بل جنگ د امریکې په خواهش د هغې خلکو خلاف وکړو چې کوم مونږ په خپله پیدا کړو او اوس که مونږ د بل چا په خواهش یو بل جنگ کوو نو یو ځل به بیا خدای مکه مونږ پر خپل کور د خپله لاسه اور بلو. پاکستان ریاست او اسټابلیشمنټ پکار دی چې دا غلطي ونه کړي او که دا غلطي پاکستان اسټابلیشمنټ کوي او ریاست کوي نو زما په خیال د پاکستان ولس په هیڅ قیمت دې وخت هغې دې غلطۍ کولو ته نه پرېږدي. د نور خلکو زما په خیال چې برداشت ختم دی. مونږ ظاهره خبره ده چې په خپله خاوره باندې امن غواړو او هره فیصله چې کېږي که هغه د سیاسي عمل په حواله وي، که هغه د کاروایۍ په حواله وي، چې څو پورې هغې ته د ولس تایید او مرسته نه حاصله مونږ به د هر هغه کاروایۍ مخنیوی کوو او مخالفت کوو. عدم تشدد دعوه تاسو کوئ او دم هغه راغلی و پرون یې په باجوړ پریس کلب باندې اټیک کړی او د هغې تعلیمات یې کړي دي چونکې ضلعي کابینې د هغې خلاف هېڅ ایکشن نه دی اخیستی. تاسو په دې اړه باندې څه وایئ چې په صحافت باندې حمله دا ښه کار دی؟ زه خو د دې واقعې نه خبرم نه یم او ما ته تفصیلات هم نه دي معلوم. زه به اوس دې وخت کې د ذمهوارو ملګرو نه تپوس وکړم، خو که چېرې دا خبره حقیقت وي او هر څوک وي که هغه د هرې پارټۍ سره تعلق ساتي، خو په صحافیانو باندې یا په پریس کلبز باندې داسې قسمه کاروایي چې کوم دی د هغې نه اجازت شته او نه موږ د هغې مرسته کوو.